یو جینے هغه د واده نه مخکې د الک نه د ذاتی کور مطالبه کی داسې کول درستی کنه دا هغه وس تکتل پکار دی لینفق ذو ساعت من ساعته. الله جل شانو سوره طلاق کې تقریبا اوم نمبر آیت ته ای کی الله جل شان فرمای چې د انسان د وس وس پوری خبره نور خو د نفقه او د سکنه د نن نفقه دی هغه خو په دمن لازم دی صرف دا هغه وس تکتل پکار دی هغه تنخواه علی 15000 روپے او ته ته روزانه ما باندې چیلی غو خوخرینو دغه هغه نشي کوله. زه په یو مدرسه کې مدرس یم کله نا کله د کلاس په دوران کې مدرسې ته جنازه راشي دغه جنازه کې زموږ لپاره شرکت جایز دی که ناجایز دی؟ دوه خبرې یاد ساته په دې کې ځان سره. یوه خبره خدا ده که د مدرسې د طرف اجازه ته شرکت پکې کولی شي ګینې نشي کولی ناروا ده صحیح ده. دویم عرف تم کتل پکار دی معاشرې ته چې په معاشره کې د دې خبرو اجازه تي او که نه خصوصا دا خبره زه کوم سکول استادانو ته ګوره یاد ساتئ دلته سکول کلاس شروع او تاسو د شیرګړ په مقبره کې ګرځئ دا ناروا دغه کلاس دا کومه تنخواه چې تا ته ملاویږي دا حرام ده ستا دپاره. او رشته دارو کې مړی وشو حکومت ته له اجازت ترکوي اډمنسټریشن هغه ته له اجازت ترکوي د دې سونو که په رشته دارو کې مړی وشو او تی پیژنې نه او پته نه لګي په کم کم ځای کې مړی شوی سې جنازو شوقي او هغې لځي دا خبره درسته نه ده.